11 بیبیانې په حرم نبوت د آقا علیه صلات وسلام کې راغلي ودایات ساتئ ځان سره. طبیان تفسیر لیکلی دي چې د نبی علیه الصلاة والسلام په نکاح حرم نبوت کې 9 بیبیانو شپې او ورځې سبا کړې وې باعزته، چې هغه د امت میندې د قرآن کریم سورة النور او سورة الاحزاب کې رب ذوالجلال فرمایي وازواجه امهاتهم، د نبی پاک مبارک علیه السلام بیبیانې د امت میندې دي. مور سره نکاح په شریعت محمدي علیه السلام کې حرام قطعي ده، نو دا د امت عرفي موریانې دي، عزت ولا رب ذوالجلال ورکړ. قدردانو په دې کې 15 بیبیانې داسې وې چې رسول پاک علیه السلام ورته په خپله باندې د نکاح میسج او پیغام اورولې دی. بیبي که چېرې ته ما سره نکاح وکړې نو څنګه به وي؟ په هغې کې امام ابن کثیر رحمت الله علیه په البدایه کې یو ډېر ښکلې جمله لیکلې ده، هغه نقل د دې 11 بیبیانو حواله داسې د دې کې تاریخ کې انسان سهوه کېږي. دا 2 بیبیانې داسې وي چې دا د رسول الله علیه السلام په حیات طیبه د دنیا نه پرده شوې وي. توجه غواړم، سیدنا خدیجة الکبرى رضی الله تعالی عنها او ام المؤمنین حضرت زینب رضی الله تعالی عنها دا په نبی علیه السلام په حیات او په جون باندې د دنیا نه پرده شوې. آقا علیه السلام چې کله خالق حقیقي سره ملاوېدو او بلیر رفیق الاعلی الفاظ په هغه مبارکو ښایستو شونډو باندې راته چې زه خپل اعلی رفیق طرف ته روان یم، صحابه کرام یتیمانان پاتې کېدل. په دغه حین کې د کونینو د سردار امام الانبیاء علیه الصلاة والسلام 9 بیبیان مبارک حیات ویدي مدینه پاک ازواج مطهرات د امت د بیبیانو د پاره یو بهترینه مشغوله او د رشد و هدایت لارې دي. دا 9 واړه بیبیانې جي په دې خپل خپل کمال غالب او خپل خپل رنګ کې غالب و. ګورې جي توجه غواړم، څوک چې د خدیجې بیبي سیرت سټډي او مطالعه کې کومه بیبي او زنانه نو په هغې به دا رنګ غالبېږي او دا علم به ترې حاصل کړي چې هغې د خپل شوهر نامدار د سر سوري امام الانبیاء علیه السلام سره ډېرې سختې ناکړدې تېرې کړې وې او ډېر لوی لوی تکلیفات یې تېر کړي وو. که څوک د بیبي عایشې مبارکې سیرت سټډي کړي او مطالعه یې کړي، هغې بیبي او زنانه ته به دا معلومات حاصل شي چې دا یو لویه فقیحه عابده زاهده زنانه وه ام المؤمنین حضرت عایشه رضی الله عنها. 2210 احادیث مبارکه د آقا علیه السلام د مبارک زبان نه نبوت نه یاد کړي او امت ته د تعلیمات او د مسایلو د حل په شکل کې بیبیانو ته نارینه او زنانو امت ته پرېښي دي. که څوک د حضرت سودا رضی الله تعالی عنها د قد قامت نه اوچته، د جسم نه پالوانه او مضبوطه او د الله داسې عبادت گزار او زاهده چې کله هغې فرضي حج ادا که رسول الله علیه صلات وسلام د فردي د آیتونو د نزول نه بعد د نفلي حج طاقت یې کېدو، خو باوجود د هغې چې ما ته آقا علیه السلام په کور کې د اوسېدو حکم زیات تعلیم او تاکید را کړی دی. دوباره اراده ونه کړله چې زه نفلي حج یا عمره ادا کړم، په کور کې به ناسته وه قائمة علی مصلاها، خپل کور کې به په دونکاچا او یا به دا بیبي مبارکه په مصله ناسته وه او د الله سره به فراز او په ناز کې مشغوله وه. معززو سامعین کرامو، که څوک د حضرت صفیه رضی الله تعالی عنها تاریخ بیانوي، دا خو اوږده موضوع ده، 2-3 منټه کې راغونډوم. هغه دا د قدردانو چې د دې دومره ګڼو بیبیانو باوجود هم چې به کله بیبیانې د یو بل سره کېناستې د یو بل محاسن او تعریفات به بیانول چې دا حضرت سوده رضی الله عنها ډېره ښه بیبي ده. 2 بیبیانې به چې یو ځای شوې، 4 بیبیانې به چې یو ځای شوې، امت ته د اتفاق تعلیم ورکوي. هغې به د یو بل ډېر اعلی عزت آمیز کلمات د یو بل په باب کې لوستل چې یاره د عایشه بیبي خو ډېره زیاته ښه ده. چې کله به بله بیبي راله زینب رضی الله عنها به راله، د ابو سفیان لور وه هغه به راله ام حبیبه بنت ابي سفیان، هغه اتباع او ادب مصطفی علیه الصلاة والسلام په زړه کې و. دعا کو چې کله د دې پلار د فتح مکې په کال باندې د سفیر په شکل کې راغی او د جرګې او د ننواتې په حیثیت زموږ پښتانه هر پښتون هر مسلمان د جرګې یو ډېر لوی مقام دی او یو ډېر لوی طاقت دی، یو ډېر لوی زور دی. معززو سامعین کرامو، نو دې د سفیر په شکل کې راغی. د دې نکاح د حبشې بادشاه هغه چې کوم دی نو هغه کړې وه او داسې یو بستره غوړېدلې وه په کټ کې چې کله د دې پلار ابو سفیان په هغې کټ کې کېناستو د خپلې لور ام حبیبې سره د ملاقات دپاره راغی چې زه د دې خپلې بچۍ سره ملاقات کوم.
هغه طلایي زر زر راغونډه کړه ورته وی لوري ستا د عادات بدل شوي نه دي ورته وی بابا ته مشرک یې ته نجس یې دا زما د جانان د آقا علیه صلات وسلام بستره مبارکه ده په دې کې د رب ذوالجلال د اړخ او د جانب نه جبریل امین علیه السلام د آسماني فضا نه په 600 سره دې دربار او دې بسترې ته سلام ناراضي او د الله حکم او وحي راوړي دا دې ته د ناستې لایق لا نه بیا د فتح مکې نه بعد ابو سفیان ایمان راوړی دی معززو سامعین کرامو یو اوږده موضوع ده خو که د رسول پاک علیه السلام د هرې بیبي تاریخ وګورې د هغې دنیوي هم یو کمال و اخروي هم یو کمال و هغه رنګ به د امت په بیبیانو باندې غالبېږي هغه کمالات به پکې راځي عادات او طریقې د نبی مصطفی علیه الصلاة والسلام به کور ته راځي رڼا به حاصلېږي الله دې تمامو بیبیانو ته د حیا او د ستر او د پردې متعلق د ژوند تېرولو توفیق نصیب کړي چې اجرې او جوماتونه پې ښایسته وو د اجل په سفر ښکلي مشران لاړه او چې راټول د هر وطن پې طالبانو درس جومات به یادېدو جامع مسجد جومات به یادېدو ها دا لوی علما د پګړو خاوندان به ناستو د ما او د کما طلبا به راتله علمي درسګاهونه په معیارو کې قایم وو چې راټول د هر وطن پې طالبانو وارثان د دین بې مثله عالمان لاړه او دارنګې څنګه چې و امکان نه لري چې بیا راشي په بیرته امکان نه لري چې بیا راشي په بیرته چې یو ځلې په طرف د قبرستان لاړو او عبدالله د دې غفلت د خوا به ویښ شه چې ته لاندې کوې هغه کاروان لاړو نوح او سکندر په خیال کې راوله څوک وایي چې دلته اوسېدلي و اخر پناه ده د مرګ د راتلو نه وړاندې دی الله د مرګ د تیاري توفیق را نصیب کړي الله د